دویمې نړیوالې جګړې یو بل تیر او پیژنۍ لیکنه ډاکټر نیک محمد ویال د آسیا لوی وچې د دویمې نړیوالې جګړې بل سنگری هیواد جاپان وو. هغه مهال د جاپان واک د هیروهیټو په لاس کې وو. هیروهیټو پورا درې پنځوس کاله د جاپان مطلقه امپراتور وو. دی په 1901 کال کې زیږیدلی او په 1909 کال کې عمر. هغه وخت چې هیروهیټو امپراتور شو نو عمر یې یوازې 21 کاله وو. د ماشوموالي پر مهال هیروهیټو د پلار او مور څخه جدا شو او هغه وخت دا په جاپان کې یو دود وو. نوموړي ته د ماشومتوب پر مهال ځانګړي عملی زده کړې ورکړل شوې. ښوونځي له زده کړو وروسته د امپراتورۍ لوړې زده کړې ورکړل شوې او د ولیعهد شهزاده لقب هم ورکړل شو. د هیروهیټو په دوره کې جاپان نارامه شو. لامل یې دا و چې دی نرم مزاج سړی و او په پوځي پورا اغیز نه درلود. د هیروهیټو په دوره کې د جاپان د واکمنۍ امپراتورۍ پر وړاندې د پوځ لخوا د کودتا هڅې وشوې خو بریالۍ نه شوې. د سینو جاپان جګړې او په منچوریا د جاپان د برید په اړه هیروهیټو بې لیوالتیا سړی و. خو د جاپان پوځ یاد بریدونه ترسره او د دویمې نړیوالې جګړې د لومړنیو لاملونو په ډول شمیرل کیږي. که څه هم دا په یادو جګړو کې د جاپان د ننه کېدو لیوالتیا نه درلوده خو ډیری وخت به د خپلو پوځیانو څخه د ملاتړ په موخه په پوځي لباس کې د جګړې لیکو ته تللو. د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال چې هیروهیټو د جاپان مشري کوله دغه هیواد تر 2.5 میلیونه پوځیان او تر 300,000 ولسی وګړي له لاسه ورکړل او په میلیونونو نور پوځیان او ملکی وګړي یې ټاپیان شول. هغه وخت چې متحدینو د جاپان په هیروشیما او ناګاساکي ښارونو اټوم بمونه وغورځول نو جاپان په دویمه نړیواله جګړه کې متحدینو ته تسلیم شو او دویمه نړیواله جګړه یې د متحدینو په بریا پای ته نږدې کړه. د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال د هیروهیټو په مشرۍ د جاپان نړۍ د سترو ځواکمنو هیوادونو له ډلې وو چې تر ټولو ستر دریم بحري ځواک یې درلود. ویل کیږي چې په منچوریا د جاپان د برید د دویمې نړیوالې جګړې پیل او په جاپان د اټومي بامونو غورځول د دویمې نړیوالې جګړې د پای اصلي لاملونه وو. د جاپان امپراتور هیروهیټو په ټوله دویمه نړیواله جګړه کې د وودولف هیټلر او بینوټو موسولینی تر څنګ پاتې شو. دی په 1909 کال کې د سرطان د ناروغۍ له امله ومړ. د هیروهیټو په اړه څلور حقیقتونه: لومړی، د هیروهیټو له امپراتورۍ وړاندې هم جاپان د نړۍ تر ټولو ستر نهم اقتصادي، دریم تر ټولو ستر بحري ځواک او د لیگ آف نیشنز څلورم ستر غړی هیواد وو. دویم، په دویمې نړیوالې جګړې کې له ماتې وروسته هم هیروهیټو په واک کې پاتې شو او چا یې پر وړاندې بغاوت ونه کړ. دی په خپل مرګ ومړ په داسې حال کې چې د جګړې ملګري مشرانو هیټلر ځان وژنه وکړه او بینیټو ووژل شو. دریم، د نوموړي د امپراتورۍ په آخرو کالونو کې جاپان د نړۍ تر ټولو دویم ستر اقتصادي ځواک جوړ شو. څلورم، دی په بیولوژیکي ډول عصبي ناروغ انسان شمیرل کیږي. دا افغانستان نړۍ او سیمې د مهمو خبرونو، پیښو او جریانونو په اړه د تازه پر وخت او دقیقو خبرونو لپاره د روحي ویبپاڼې د یوټیوب چینل لایک او سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ نوې او تازه ویډیوګانې پر وخت درته ورسیږي.